په 1990 کال کې د نورث کارولانا پوهنتون یوې ساینس پوهې مارشیا هرمنګیډنس د خپلو څېړنو پاڼې خپرې کړې چې په هغو کې لیکلي وو چې د سپین پوستون جنو د شرمګاه وېښتان او تیونه په 10 کلنۍ او د تور پوستون جنو په 9 کلنۍ کې راخیږي. د میاشتني عادت شروع کېدل له دې څخه 2 یا 3 کاله وروسته صورت نیسي. په 2011 کال کې د ټولو هغو تور پوستون جنو دریمه برخه چې عمرونه یې له 6 کلنۍ څخه تر 8 کلنۍ پورې وو د سینو راختلو ګول کړی وو. په همدې عمرونو کې 15% اسپانوي نجونو سینو ګلان کړي وو، 10% سپین پوستون جنو او 4% د آسیایي نجونو د سینو راختل شروع شوي وو. په 1980 کلونو کې په پورتوریکو کې د زود رسي یا ژر رسیدونکي بلوغ وبا راغله او په تاریخ کې د تر ټولو ژر رسیدونکي بلوغ ریکارډ ثبت کړ. په دې وخت کې د پورتوریکي نجونو له 15 کلنۍ مخکې د سینو راختل شروع شول. د دې علتونه څه وو؟ هغه جلا بحث دی، خو د یوې 4.5 کلنې نجلۍ عکس کې ښکاري چې د ډاکټر په میز باندې پرته ده او سینې په مکمل ډول راختلي. دغه معصومه نجلۍ کیمرې ته خاندي او له دې نه خبره ده چې په بدن یې څه تېرېږي. د نجلۍ عکس خپرول د ماشومانو د سیکس د اصولو خلاف کار دی، نو ځکه یې له خپرولو تېرېږو.